که تاسې غواړئ چې آنلاین کاروبار وکړئ او ښې ډېرې پیسې وګټئ، نو دا ویډیو ستاسې لپاره ده. په دې ویډیو کې زه تاسو ته ټول هغه شیان چې آنلاین خلک د هغه له لارې پیسې ګټي زه تاسو ته وضاحت درکوم، او دا درته وایم چې کوم کارونه پکې جایز دي او کوم کارونه پکې مشکوک دي. صحیح شوه؟ کوم کارونه تاسو باید وکړئ، کوم کارونه ګټور دي، او له کومو کارونو څخه تاسو باید ځانونه وساتئ، نو دا ویډیو انشاءالله تر پایه پورې وګورئ. راځو، زمونږ عنوان خو تاسو ته ښکاره کیږي چې افغانستان کې موږ څنګه کولای شو چې آنلاین ډول باندې پیسې وګټو. صحیح شوه؟ دا چې زه پخپله باندې آنلاین فعالیت کوم، نو الحمدلله کافی اندازه پورې مې مطالعه کړې ده، درس مې ویلی ده، او پخپله هم په دې شیانو کې ښکیل یم تر یوې اندازې پورې. نو انشاءالله تاسو ته به دقیق او داسې معلومات درکوم چې بل چا به انشاءالله داسې معلومات تاسو ته نه وي درکړي. نو جایز کارونو ته اوس راځو چې جایز کارونه په آنلاین بڼه باندې چې کېږي کوم کوم دي. اولنی کار په دې کې امازون راځي. امازون کې که چېرته تاسو غواړئ چې کاروبار وکړئ، یقینا چې پر مخ باندې به لاړ شي او تر ډېرې اندازې پورې به انشاءالله تاسو مالداران شي. کوشش وکړئ انشاءالله چې امازون مخکې له دې نه چې تاسو یې شروع کړئ ښه په دقیق ډول باندې زده کړئ، بیا ځان لپاره یو ښه استاد هم انتخاب کړئ چې عملاً په دې کې انشاءالله کار کوي او پر مخ تللی وي، له هغه سره یو ځای شي او انشاءالله پر مخ باندې لاړ شي. فقط د طلا کار چې دا علما ویلي په دې کې تاسو مه کوئ. صحیح شوه؟ د طلا کار، د طلا کار دا مناسب نه ده، ځکه چې طلا کې اکثره جنجالونه رامنځته کیږي، او اسلام شریعت موږ تاسو ته دا ویلي چې تاسو باید کله چې د طلا کاروبار کوئ نو باید تاسو دا په نغده باندې وکړئ. صحیح شوه؟ یعنی لاس په لاس باید دا تبادله شي. نو د طلا کار نه ځان وساتئ. همدارنګه هغه شیونه چې زموږ ستاسو په اسلام کې په دین کې حرام دي هغه د امازون له لارې مه خرڅوئ. باقي تاسو کولی شئ انشاءالله چې په امازون کې مخکې لاړ شئ او کاروبار وکړئ. په امازون کې کاروبار کول دا بالکل جایز دي. دویم کار چې هغه جایز کار ده او ډیر زیات خلک یې کوي، هغه افیلیئیټ مارکیټینګ ده. دا هم آنلاین کاروبار ده چې ډیر زیات ځوانان دا کوي. د دې مطلب دا ده چې یو څوک ته مثلا هغه یو شی خرڅوي او ته له هغه سره قرارداد وکړي. صحیح شوه؟ چې دا زه درته خرڅوم، اعلانات زه درته کوم، ماته پکې دومره فیصدی راکړه، نو دا بالکل جایز ده، په دې کې مشکل نشته. یا مثلا کمیشن کاری هم موږ تاسو ورته وایو. صحیح شوه؟ کمیشن کاری دا پروانه لري انسان تر څو پورې چې عادل واوسیږي. یعنی داسې نه چې یوې طرف ته بالکل مکمل چڼه ووهي که نه، یا د یوې خوا طرفداري وکړي او بل خوا ته ضرر او تاوان ورسوي. نه، انسان باید عادل واوسیږي چې نه خریدار ته ضرر او تاوان ورسوي او نه هم څوک چې دا شی خرڅوي. صحیح ده؟ یعنی په اندازه باندې د عادل ترازو په لاس کې ونیسي او دومره اندازه خپل کمیشن واخلي څومره چې ده ته انصاف ښکاره کیږي. نو دا افیلیئیټ مارکیټینګ تاسو کولی شئ چې مخکې پکې لاړ شئ، خصوصا د ټک ټاک له لارې نه یا د نورو ویب سایټونو له لارې نه. ډېر زیات ځوانان ماشاءالله په دې کې ښکیل دي. دا هم یو مستقل یو علم ده، یو پوهه ده چې اول باید دا زده کړل شي او له هغه نه وروسته بیا تاسو کولی شئ چې په دې کې مخکې لاړ شئ. همدارنګه تاسو کولی شئ چې یو کورس دا تاسو جوړ کړئ او انشاءالله په هغه کې ځوانان را دعوت کړئ او تاسو آنلاین دغه ته فقط اعلانات وکړئ. تاسو یو فعالیت ولرئ او تاسو بیا دننه په افغانستان کې یو کورس جوړ کړئ، هغه ته خلک راوبلئ. هغه کورس مکمل تاسو کولی شئ چې ثبت یې کوئ، ریکارډ یې کوئ، هغه تاسو نه ځوانان اخلي. او چې په هر ځای کې یو ځوان وي تاسو کولی شئ چې هغه ورته ولیږئ او په اسانۍ سره د دې په مقابل کې پیسې وګټئ او کاروبار وکړئ. نو دا هم یو بهترین کار ده چې زښته زیات ځوانان د دې کار کې ښکیل دي او ماشاءالله کافی اندازه مندې پیسې ګټي. هم دلته فیسونه اخلي او هم دا خپل کورس یې آنلاین کړی ده. یعنی یا خلکو ته درس ورکوي په واتساپ کې. که تاسو لاړ شئ ډېر زیات ځوانان ماشاءالله افغانان شته دي، پښتانه دي، چې هغوی ګروپونه جوړ کړي دي، لینکونه شیر کوي، خلکو ته درس ورکوي له خپل کور نه، او ماشاءالله د هغه په مقابل کې کافی اندازه فیس اخلي. نو دا یو بهترین کاروبار ده. همدارنګه ای بوک یا مثلا دې ته په امازون کې کینډل هم وایي. صحیح ده؟ کینډل، کینډل دا کتاب، که چېرته تاسو یو کتاب لیکلی شئ او ښه لیکوال یئ، نو تاسو یو کتاب ولیکئ، په یو موضوع باندې تحقیق وکئ، ریسرچ وکئ، دا مستقل یو لوی باب ده په آنلاین کاروبارونو کې. تاسو کولی شئ چې دا کتاب ولیکئ او په امازون کې واچوئ. له دې نه هم کافی اندازه باندې پیسې راځي او دا هم یو جایز کاروبار ده. د وخت په تیریدو سره انشاءالله دا ډیر بهترین کار ده،
په دې کې به حد زیات خلک په دنیا کې ماشاءالله مصروف دي، کاروبار به کوي او زخت ډیره پیسې ګټي. کتابونه که تاسو مهارت لري کتاب لیکلی شي، یا یو کتاب لنډیز دغلی لیکلی شي، مثلا یو کتاب د اوږد کتاب د 300 صفحې تاغه 100 صفحو ته راوستلی شي، مختصر او خلاصه لیکلی شي، نو دا هم یو بهترین کاروبار ده. تاسو ان شاء الله په دې کې تحقیق وکئ، مخکې لاړ شئ. کچیرته تاسو خخ کتابونه هغه ولیکئ، ما مثلا یو ماشومانو لپاره یو بهترین کتاب لیکلی ده، تقریبا 90 صفحې ده، فقط دومره ده چې په هغه کې ماشومانو ته باید انځورونه رسم شي، صحیح ده؟ نو دې ته هغه کتاب منتظر ده. نو هغه کتاب چې انشاءالله بشپړ شي او زه دلته واچوم، نو په کافي اندازه باندې به انشاءالله په ټوله دنیا کې دا لایف وي، او هر ځای کې چې یو انسان وغواړي دا کتاب را ډاونلوډ کولی شي. دا د دې خوبی ده، یعنی هم هارډ کاپی کې ورته لیږي امازون، او هم یې همداسې کولی شي چې پی ډی اف یې را ډاونلوډ کړي او ویلولي. نو دا یو ډیر بهترین کاروبار ده. ایلوستریټر چې مثلا ورته وایي، تاسو به هم اوریدلي هغه څوک چې انځورونه رسموي که نه، نو که چېرته یو ځوان په دې کې مخکې لاړ شي، ښه ښه انځورونه ماشومانو ته رسم کړي، یا غټانو لپاره داسې انځورونه رسم کړي چې هغه زیروح عکسونه نه وي که نه، د زیروح شیانو، نو دې کې څه مشکل ده؟ په دې باندې دا ځوان کولی شي چې ډیر پرمختګ وکړي او ډیر مخکې انشاءالله لاړ شي. همدارنګه آنلاین یو بل کاروبار چې هغه ته بلاګینګ وایي، بلاګینګ دي ته وایي چې یو سړی ویبسایټ جوړ کړي، په هغه کې مواد واچي، بیا دغه ویبسایټ چې پر مخ باندې لاړ شي، دی ورته اعلاناتو کې ښه مواد پکې، یو ډیر مواد پکې، نو دې ویبسایټ ته خلک راځي. بیا دی کولی شي چې په دې ویبسایټ کې اعلانونه ولګي، نو خلک چې راځي دغه اعلانونه ده ته پیسې راځي. خوبی د دې دا ده چې په دې کې تاسو مکمل خپل صلاحیت لري، استعداد لري، صحیح شوه؟ هغه اعلانونه چې ستاسو خوښ نه وي، یا هغه اعلانونه چې هغه د شریعت خلاف دي، تاسو کولی شئ چې هغه مکمل ټول بند کړي. نو ستاسو په دې هغه کې به انشاءالله هیڅ مشکل نه وي، او ډیر زیات ځوانان هر میاشت له 300 نه واخله تر زرهاو ډالره پورې له دغې لارې نه ګټي. نو تاسو هم انشاءالله که دا کار وکړئ، بالکل دا کاروبار هم جایز ده او په دې کې مشکل نشته. همدارنګه تاسو کولی شئ چې یوه اکیډمي خلاصه کړئ، چې دا کار فعلاً لپاره موږ هم کړی ده، اکیډمي جوړه کړې ده، ماشاءالله ډیر زیات خلک په هغه کې سبتنام کوي، موږ ورته درس ورکوو، د هغه په مقابل کې فیسونه اخلو. نو تاسو هم کولی شئ انشاءالله چې یوه اکیډمي خلاصه کړئ، که هر رقم اکیډمي په هر بخش کې چې تاسو انشاءالله مهارتونه لرئ او الله جل جلاله درته استعداد درکړی وي، وړتیاوې درکړی وي، تاسو کولی شئ انشاءالله چې یو ښه اکیډمي جوړه کړئ، او آنلاین راځي خلک، په هغه کې سبتنام کوي، تاسو ورته درسونه ورکوئ، استادان ورته ټاکئ، او د دې په مقابل کې انشاءالله تاسو ډیر یو لوی خدمتونه به هم کړی وي، او هم به انشاءالله لاسته راوړنې ولرئ. همدارنګه فریلانسینګ بهتره معلومه ده، دا هم یو جائز کار ده، یعنی ته خپل کمال په حقیقت کې په چا باندې خرڅې. تا ته الله جل جلاله یو کمال درکړی ده چې ته مثلا ډیر ښه شیان جوړولی شي، یا کمپیوټري مهارتونه لري، یا بل څه. دا ته ځې هلته اکاونټونه جوړې، ویبسایټونه معلوم دي، ځان لپاره اکاونټ جوړې، څومره چې ته ښه کار چاته کوې په هماغه اندازه باندې ته هلته ریویو اخلي، په هماغه اندازه باندې ستا آینده جوړیږي، ستا شخصیت جوړیږي، او ته په ډیره ښه طریقه باندې مخکې ځې. نو انشاءالله هلته ډیر وضاحت سره دا ویبسایټونه موجود دي، ځوانانو ته معلوم دي، یا تاسو کولی شئ په خپله هم ولټوئ، ډیر ویبسایټونه دي. د دغه لارې تاسو هم کولی شئ چې انشاءالله پیسې وګټئ او مخکې لاړ شئ. یو خبره مهم کار چې ډیر اسانه ده موږ تاسو ته او کولی شو په ښه کیفیت باندې انشاءالله، هغه سوشل میډیا ده، صحیح شوه؟ سوشل میډیا یا خواله رسنۍ، دا هم یو ډیر ښه پروګرام ده، یو ډیره بهترینه لار ده. له دې لارې هم تاسو کولی شئ چې انشاءالله پیسې وګټئ، که تاسو چینل جوړ کړئ په یوټیوب کې، او همدارنګه فیسبوک کې صفحه جوړه کړئ، یا په ټیک ټاک کې اکاونټ جوړ کړئ، او د هغه له لارې ښه فعالیت وکړئ، یقینا چې تاسو به له دغه د پیسو له جنجال نه خلاص شئ، او تاسو به یو ښه درآمد انشاءالله ولرئ. یوټیوب دا په پښتو کې ډیره مشکله ده چې مخکې لاړ شي، زموږ د تجربې مطابق. نور خلک صحیح ده چې په زرهاو په لکاو ګټي، خو په پښتو کې چې تاسو فعالیت کوئ نو تا ډیره زیاته حوصله غواړي، ډیره مشکله ده، او وخت غواړي،
دو کاله درې کاله دسی وخت واړی تر سو تاسو خو باندې ودرېږي او دا تعلق لري چې تاسو څومره ښه ایډیا لري او یا څومره ښه فکر لري چې تاسو خلکو ته وړاندې کوئ یا څومره ښه فعالیت کوئ. نو ان شاء الله اوږدمهاله دا که تاسو یوټیوب چینل وچلوئ او په ښه طریقه باندې وچلوئ یقین لرم چې مخکې ځي او ان شاء الله ډیر ښه به کامیاب شئ. له یوټیوب نه چې کومې پیسې راځي صحیح شوه، له یوټیوب نه چې کومې پیسې راځي یا انکم، ډیر زیات ځوانان له هغه نه پوښتنه کوي چې دا زموږ لپاره جایز ده او که ناجایز ده. ګورئ په هغه کې که ستاسو دا لوسه پوره وه چې هغه اعلانونه چې ناجایز اعلانونه دي چې بندې کوي، دا خو ډیره ښه خبره ده. خو که ستاسو لوسه پوره نه وه، بس کوم پیسې یا انکم چې تاسو ته راځي کوشش وکړئ چې یو څه اندازه د هغه صدقه کوي، صحیح شوه، تر څو هغه شک ختم شي. مثلا تاسو ته $1,000 راغله، یو څه اندازه 15% 10% دې صدقه کوي، څه خبره ده، صحیح شوه. نو هغه باقي چې کوم پیسې تاسو ته پاتې کیږي په هغه کې به بیا مشکل نه وي، سمه ده انشاءالله. خو کوشش به ستاسو ټول دا وي چې انشاءالله په یوټیوب کې داسې کانټینټ، داسې مواد تاسو انشاءالله عرضه کوي چې هغه جایز کانټینټ وي، له داسې کانټینټ یا داسې موادو څخه ځان وساتئ چې هغه ناجایز او حرام دي، ځکه په دې سره د انسان رزق بیا حرامیږي. نو مواد به ستاسو ډېر ښه وي او د هغه په مقابل کې چې کومې پیسې تاسو ته راتلې انشاءالله هغه کوشش وکړئ چې څه ناڅه ترېنه صدقه کوي. همدارنګه د فیسبوک صفحه زمونږ افغانان ډېر زیات استعمالوي، له یوټیوب نه په افغانستان کې د فیسبوک استعمال ډېر زیات او تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې زر تر زره رشد وکړي او پرمختګ وکړي، په ځانګړي ډول چې کله تاسو ښه مواد جوړ کړئ او په ښه طریقه باندې عرضه کوي انشاءالله. خو یو مشکل په افغانستان کې دا ده چې د فیسبوک له لارې موږ پیسې نشو ګټلی. د حل لارې دا ده چې تاسو باید صفحه په خارج کې یو څوک نږدې دوست ته هغه ته باید حواله کړئ، صحیح شوه، تر څو تاسو ویډیوګانې هغه ته په ټیلیګرام باندې ولیږئ، هغه له هغه نه اپلوډ کړئ، نو بیا انشاءالله په دې باندې هم پیسې را شروع کیږي. د وضاحت لپاره تاسو کولی شئ چې ډېر زیات ځوانان شته دي ماشاءالله د هغوی ویډیوګانې وګورئ او په هماغه طریقه باندې انشاءالله مخکې لاړ شي، صحیح شوه. هغه زمونږ افغانان متاسفانه چې په خارج کې دي هغوی یا مصروفه دي او یا لږ داسې بخیلان غوندي، نو دا عجیبه غوندې خبره ده. که تاسو داسې وکړئ چې انشاءالله په شراکت باندې مخکې لاړ شي نو دا به بهتره وي، یعنی تاسو هغه ته یو څه ناڅه تمه هم ورکوئ چې دغه ویډیوګانې زه درته لیږم مثلا 10%، 20%، 30% تل ما سره د دې په درآمد کې شریک یې، نو بیا به انشاءالله هغه سستي نه کوي، وخت به نه ضایع کوي او ستاسو دا ویډیوګانې به له ټیلیګرام نه راخلي او ستاسو په صفحه کې بیا اچي. خو باید اعتباري کس وي، هسې نه چې بیا دا صفحه درنه مکمل خپل ځان ته کی، صحیح شوه. همدارنګه ټیک ټاک دا په افغانستان کې نه چلیږي، نو که تاسو داسې وکړئ چې په دوبۍ کې مثلا په نورو هیوادونو کې یو دوست ولري هغه ته ووایئ چې اکاونټ درته جوړ کړي، تاسو کولی شئ چې د خپل ویډیوګانې هلته واچوئ، نو انشاءالله په کافي اندازه باندې به تاسو انکم ولرئ. نو دغه کوم چې لارې دي دا جایز لارې دي، دا موږ تاسو ته درښیو او تشویقوو چې تاسو په دې کې مخکې لاړ شئ او کار وکړئ، دا انشاءالله آینده هم لري او تاسو به ګټه وکړئ. دا هغه لارې دي چې دا جایز دي او تاسو یې مخکې پکې تللی شئ، صحیح شوه. خو د دې تر څنګه د دې په خلاف موږ تاسو داسې شیان لرو چې هغه مشکوک دي، صحیح شوه، سل په سله یقیني نه دي. ځینو علماو پرې فتوا ورکړې ده چې دا حرام دي، ناجایز دي، او ځینو علماو پکې توقف کړی چې له هغه جملې څخه یو فارکس ده او بل ډراپ شپینګ ده. ډراپ شپینګ تاسو پیژنئ چې د بل شی خرڅول کنه، یو شی ته نه لرې مثلا دا مارکر ده زه نه لرم دا زمانه ده د بل چا ده، فقط زه عکس اخلم او بیا یې خرڅوم بل چا باندې، صحیح شوه، چې آرډر راشي بیا زه د بل سړي نه اخلم او دې ته ورکوم او خپل پیسې پکې اخلم. نو دې کې د نبی علیه الصلاة والسلام یو حدیث په دلیل کې نیسي او هغه وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام ته یو صحابي راغی وایي چې یو شی ما سره نه وي خو یو نفر راځي او له ما نه یې غواړي چې دا شی ما ته راکړه، ما سره هغه شی نشته، تم چې صحیح شو دا شی تا باندې زه دومره خرڅومه، بیا زه زر تر زره ځمه هلته بازار کې هغه شی اخلم او دې سړي ته راوړم او پرې خرڅوم او پیسې خپله اخلم. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل چې لا تبع ما ليس عندك، هغه څه چې تا سره نه وي ته مه خرڅوه. نو د دې په خاطر باندې ډېرو علماو نظر داره چې ډراپ شپینګ دا ناجایز ده، خو ځینې علما هغه وایي چې جایز ده. په څه دلیل باندې؟ وایي پخوا وختو کې د هر یو شی د یو آیټم د یو پروډکټ هر څه واضح نه و، لکه څنګه چې په نن
سبا زمانہ کې دا صحیح شو. په پخانی زمانہ کې دا معلومه نو کېدای شي بازار کې پیدا کړی وای، نیو پیدا کړی نو جنجال پیدا کېده. نن سبا جنجال نه پیدا کیږي، هر څه واضح دي، د هر څه وضاحت هم موجود ده چې دا دغه رقم ده، دومره پیسې دي، دومره پکې دا شی دي، دومره پکې دا شی دي. نو دې په خاطر وای دا پروا نه لري. خو بیا هم مثلا د کریپټو مسله ده، کریپټو کې هم د اکثر علماو نظر داره چې دا ناجایز او حرام، ځکه دا یو مجهول غوندې هوایي غوندې کار ده. صحیح شوه، داسې یو شی ته نه اخلي چې هغه فزیکي بڼه ولري، بلکې هوایي غوندې شی ده. پیسې دې ورکړې او په مقابل کې تا ته فقط یو شی درکړ چې هغه د دې تر څنګه بیټکوین هم ده. صحیح شوه، بایننس هم همدغه رقم، بس هوایي غوندې کاروبار ده چې حقیقي بڼه باندې شتون نه لري. نو د دې په خاطر اکثره علما دا وایي چې دا ناجایز او حرام ده. ځینې لږ لږ علما هغوی دا وایي چې دا جایز ده. ښه، دا ټول په همدغه کې راځي. بیا نور اپلیکیشنونه وقتاً په وقتاً راوځي، پخوا هم ډېر اپلیکیشنونه راوتلي دي او په آینده کې هم کېدای شي نور اپلیکیشنونه راوځي. چې له هغه جملې څخه یو میټا مکس ده، صحیح شوه. بل مثلا ویژن راوتلی و، هغه بیرته ختم شو. همدارنګه اومیگا پرو راوتلی و، هغه بیرته ختم شو. همدارنګه نور داسې پروګرامونه وقتاً آنلاین صرافي څومره مشهور وه په افغانستان کې، ډېر زیات ځوانانو پکې پیسې اچولې وې، خو متاسفانه هغه لاړه او پیسې له ځان سره ویوړې. نو د دې په څیر باندې نور زیات اپلیکیشنونه کېدای شي آینده کې راووزي، چې هغه تاسو ته فقط وایي چې ته پیسې واچوه، اعلانونه برته راځي، ریویو خلکو ته مفت ورکوه، په هوایي هم داسې ریویو ګانې، او تا ته به پیسې را روانې، یا ویډیوګانې دې هغه ته لایکونه ورکوه، یا ښه کمنټونه ورکوه. نو په هغوی باندې دوی خپل بزنسونه او تجارتونه کوي. په دې کې د علماو اختلافات شته دي، ځینې ورته جایز وایي او ځینې. زه د افغانستان د علماو خبره نه کوم دلته، بلکې د نړیوالو علماو خبره کوم. صحیح شوه، په نړۍ د نړۍ په سطحه باندې ځینې علما، اکثر علما دې ته ناجایز او حرام وایي، ځینې علما ورته جایز وایي، او ځینې علما ورته وایي چې بهتره دا ده چې د دې نه ځان وساتل شي. زموږ نظر بدایي چې که تاسو چیرته اولنی سټیج د ژوند کې یی، صحیح شوه، موږ تاسو درې مراحل لرو په خپل ژوند کې. یو دا چې یو سړی سره د بالکل پیسې نشته، کاروبار نشته، وضعیت ډیر زیات خراب ده، چې یا په انګلیسي اصطلاح باندې ورته کیچن منی وایي، د سره د کیچن منی هم نشته. صحیح شوه، چې حد اقل دغه پیسې وخوري، یعنی د هغه بالکل آمد نشته، پیسې ده ته نه راځي. نو دی په اولنی حالت کې ده. نو که دی په دغه شیانو کې مخکې لاړ شي، نو او دی ورته وایي چې یاره زه د دې علماو له اختلاف نه ګټه اخلم، او زه پکې ورځم او ښه مطمئن یم، نو تا ته د خپله خوښه ده، ورده شي پکې، خو ګورې ریسک یې خپل ده، دا مکمل رسک لري. کېدای شي ستاسو پیسې مکمل لاړې شي، ختم شي، یا وسوځېږي، او څوک یې درنه ویسي. کار هم خپل ده. موږ ورته سوچه حرام نه شو ویلی او نه ورته فتوا ورکولی، ځکه تاسو ته معلومات ویلي چې په دې کې اختلافات شته دي. صحیح شوه، نو سوچه حرام فتوا موږ نه شو ورکولی. په ځانګړي ډول چې کله موږ د دې افغانانو حالت ته ګورو، د دې بیچارهګانو او د دې بیکاري ته ګورو، ځکه په همدې ټولنه کې موږ را لوی شوي یو، او همدا ټولنه موږ ته معلومه ده چې په دې ټولنه کې کوم حالت ته یو الله له هغه نه خبر ده. نو که تاسو چیرته بالکل په ابتدایي حالت د ژوند کې او غواړئ چې یو څه ناڅه پیسې ځان ته جوړې کړئ چې فقط ستاسو هغه ژوند ورباندې روان وي، نو که غواړئ چې مخکې لاړ شئ، د علماو له اختلاف نه فایده اخلئ، نو ورشئ. خو که چیرته تاسو د ژوندګي په دوم حالت کې یي، یعنی دومره پیسې لري چې تاسو ژوند ورباندې روان ده، او تاسو غواړئ چې سیوینګ وکړئ، کنه یا اسیټ ځان لپاره جوړ کړئ، پیسې ځان لپاره جوړ کړئ، نو بیا تاسو لپاره دا کار صحیح نه ده. دلته مه پکې ورځئ، بلکې دې په ځای باندې هغه کارونه چې یقیني دي او څه ناڅه انسان مخکې پکې په اطمینان سره تللی شي، هغه کارونو ته انشاءالله مخکې لاړ شي. صحیح شوه، ځینې ځوانان دي هغوی بیخي په دریم حالت د ژوند کې دي چې هغه کولی شي انویسټمنټ وکړي یا انویسټر شي. صحیح شوه، نو دا خو ډېر بهترین حالت ده. تاسو کولی شئ انشاءالله چې بیا هم په همغه اولنی جایزو کارونو کې مخکې لاړ شئ او دې کارونو څخه ځان وساتئ، ځکه دا کارونه مکمل خطر پکې ده، او څوک درته سل په سله فتوا هم نه شي درکولی چې دا بالکل جایز ده. ډېر زیات ځوانان دي متاسفانه بس کوشش کوي، کنه کله یو ملا ته زنګ وي، کله بل، فقط د هغوی له خولې نه یو خبره راوباسي، بس بیا هغه نشري ځان لپاره دلیل جوړ کړي. هغه سره د بل چا غم نشته بیچارګي سره، هغه سره فقط خپل غم ده، چې مقصد دغه خلک زما له ترونه، زما له لارې نه دغه اپلیکیشن یا دغه پروګرام ته راشي تر څو زما پیسې زیاتې شي. نو کوشش انشاءالله دا وکړي چې دقت باندې مخکې لاړ شي، او هغه څه چې انشاءالله تاسو ته ښه ښکاره کیږي خپله ورمندې تصمیم ونیسئ،
په یاد ولري چې موږ ستاسې هیڅ وخت کې هم ګوره ستاسې د پرمختګ خلاف نه یو. کله چې موږ تاسو ته د دې شیانو مشوره نه درکوو که نه موږ دا تاسو ته نه ریکمینډ کوو بلکې د دې شیانو مشوره درکوو دا د دې په خاطر مندې چې موږ سره ستاسو د تاوان فکر ده چې تاسو تاوان ونه کړئ او داسې نه چې الله مکړه سبا ته بیا موږ ملامت کوي چې دا خو ستاسې مشوره راکړې ده چې پرې ورځئ. صحیح شوه؟ تاوان هم خپل ده که چېرته به کې مخکې لاړئ هم هغه ده که چېرته تاوان و که دا هم خپل تصمیم ده. خو موږ درته انشاءالله دغه مشوره در کوو چې تاسو په دې کې مخکې لاړ شئ او موږ ستاسو په پرمختګ باندې خوشحاله کیږو. الله دې وکړي چې داسې یو وخت راشي چې تاسو افغانستان ته ملیونز ډالر نه بلکې بلیون ډالر را انتقال کړي. صحیح شوه؟ هم خپل ژوند انشاءالله جوړ کړی شي او هم د نورو خلکو د ژوند په جوړولو کې انشاءالله له هغوی سره همکاران شي. سمه ده؟ نو انشاءالله کوشش وکړئ چې له غربت نه ځانونه وساتئ په ښه طریقه باندې او په بهترینه طریقه باندې علم پوهه لاسته راوړئ. د علم او د پوهې او د مهارتونو انشاءالله هیڅ وخت کې هم تاسو به بیکاره پاتې نه شئ تر څو پورې چې تاسو سره مهارتونه انشاءالله دلته که تاسو فقط د یو برخې ته لاړ شئ که نه او ځوانان وګورئ نو انسان حیرانیږي چې په دې یوه برخه کې صرف ځوانان څومره پیسې ګټي. نو انشاءالله تاسو هم پرمختګ وکړئ، مالداران شئ، ځکه مالدار مسلمان دا له غریب مسلمان نه ګورئ غوره ده. او په خپله نبی علیه الصلاة والسلام هم مالدار و. دا به درته په بله ویډیو کې انشاءالله وضاحت درکړم. زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ د نورو ښو ویډیوګانو لپاره. والسلام عليكم ورحمة الله.